السلام علیکم د ګرم بازار قدرمنو لیدونکو یو کور ته راغلی په دونه خوندوره نقشه جوړ دی پر پی سړک دی پر یو لسم سړک باندې دا کورونه دی او دغه هم بل سړک دی پی سړک دی نو ننوزو کور ته ننوزو کور ته ننوزو ګوریا دا کور دی یعنی دونه شایسته جوړ دی چې بیخي په عینومینه کې بل داسې کور ما نه دی لیدلی زموږ کورونه دی یو تر بله شایسته دی دوستانو ډېر خوندور جوړ دی ډېر شوداره دی ډېر زحمت یې پکښلی دی ښه شایسته ځای دی اوس حال ته ننوځو په حال کې هو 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 په یاره څه ووایمه چې داسې کور به په عینومینه کې بل وي دوستانو ډېر شایسته ځای دی ډېر خوندور ځای دی الله پاک دې بس هر څوک چې رانیسي ورته د خیر کې دا یې حال دی په دې کې الماری د چتو ټوله ځایونه یې خوندور دي فرش دی ننوځو یو اتاق ته ننوځو دغه خونه ده اتاق دی ګوره داسې جوړ دی شایسته دا الماری ده او مکمل دغه دروازه د باندې وتلې ده او دغه هم تشناب دی دوستانو ډېر خوندور جوړ دی ډېر شوداره جوړ دی بس خبره نسته پشکې په دې کور کې خو بیخي سر په سر کې خبره نسته په یوه کور کې هم خبره نه یي خو یو تر بله شایسته دی دوستانو ډېر خوندور ځای دی او تاسو ته یوه یادونه کومه د ګرم بازار لیدونکو دا بل اتاق ته رالو که څوک غواړي زموږ سره کور ځمکه د خرڅ کور ثبت کړي ځمکه ثبت کړي دوکان ثبت کړي زموږ سره دې په تماس کې شي دا یې تشناب دی او موږ غواړو چې د دې کور ځمکه او دا رقم شایسته کور ډېر په چټکه توګه موږ په خرڅ ورته ورسوو زموږ د دفتر ادرس عینومینه اتم سړک کندهار اول عینومینه دا یو اتاق شو زه ننوځو اشپزخانې ته چې څنګه دا اشپزخانه ماشاءالله دونه خوندوره دونه شایسته چې بیخي حد یې نه کېږي ځو د تاکو ته به شروع کړو تاکو ته ننوځو تاکو هم لري نو ډېرې خونې پشکې راخلاصې دي ډېر شایسته ځای دی دوستانو بیخي خوندور ځای دی په دې کې نو خبره نشته سل په سل کې خوندور سل په سل کې شایسته نو دونه شایسته ځای دی دوستانو چې دا اوس هم پیسې درلودی بلا نه ځینې وتلم ګرځره د دې به وم د الماری د چت یې وګوره فرش یې وګوره رنګ یې وګوره تک سپین نوی جوړ تر اوسه څوک نه دي ورته راغلي نو هغه هم د کالو الماری ده چې کالي رازړېږي پشکې او رالو بل اتاق ته خونې ته په هره خونه کې یوه الماری دونه شایسته جوړ څه وایم چې په عینومینه کې به بل دونه شایسته کوري څومره خوندور موقعیت اول عینومینه یو لسم سړک اول عینومینه یو لسم سړک بیخي بیخي شایسته ځای دی وګورئ دوستانو څنګه الماری دی پشکې کې څنګه فرش دی پشکې کې بیخي شایسته ځای دی دوستانو په دې کې نو خبره نشته د دغه خونې څخه د کوټې کار هم اخیستل کېږي هغه یې دروازه ده نو دونه شایسته ځای دی دوستانو بیخي غټ حال دی دا بیا په حال کې ټولې دروازې راخلاصې دي پنځه اتاقه په دې حال کې راخلاص دي ده یوه اشپزخانه ده اوس پورته کېږو لوړ منزل ته ځو دوه منزل ته اوس په حال کې وو دوستانو دغه یې حال دی د دوه منزل او راځونه ننوځو دلته مخامخ خونو تشناب دی د دغه خونې تشناب دی هغه الماری ده دوستانو دونه شایسته جوړ دی چې بیخي حد نه کېږي دونه شایسته جوړ دی دا تشناب دی دونه غټ تشناب بیخي بیخي داسې خوندور جوړ دی چې بیخي حد نه کېږي دا بل اتاق دی په هر اتاق کې الماری نصب دی دوستانو بیخي شایسته ځای دی دغه بل اتاق دی بس ټوله دغه رقم دی یو رقم جوړ دی الماری تشناب مکمل
ټول جوړ دی دا حال دی په حال کې بس خونه را خلاصې دي ټولې بیخي ښایسته ځای دی په دې کې نو خبره نشته دوستانو هغه کسان دې زنګ وهي چې واقعي خریدار یې او دوستانو زموږ سره خپل کورونه ثبت کړي چې موږ یې په چټکه توګه درته خرڅ کړو زموږ ادرس کندهار عینومېنه اوله عینومېنه اتم سړک د ګرم بازار دفتر زموږ سره تماس کړئ